وستانو چې ته یوه خبره مدینې کې چې چا ته یو غوث یو مرهوه شو چې هغه جنازې ته ته یو مرهوه شو ته غسل کوه شي به او درسته به من داده مورو تا غاگ و کوش آموزیه و چپوت تا آخیری دیتا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قابل قدر سامعین و ناظرین دا شارټ کلیپ تاسو ولیدلو څادنو تاسو ته پیش کړلو او تاسو خپل اور باندې خپل غور وکړئ خپل اور باندې سوچ وکړئ چې د سره مذهب جعفری تشیع مذهب عزاداری د حسین آیا ایدی اهانت ده که نه ده دا کس خو خیر که تاسو ته لیونی نه خو زدی ته لیونی نه نشامل دا بیمار کس وی ځنه کسان دي هغه بیماران دي روایاتو کې شته چې لیونی ټکي هغه استعمالي کې څنګه ګناهګار وي هغه ګناهانو کې ډوب شوی وي دا سړی غریب بیمار دی یا داسې به نور داسې کسان وي چې هغه ذهني پریشان دي بیماران دي پنځه کسان راشي هغه باندې ټایم په سوالې دپاره منبر باندې کښېنوي قرآن آیې ور باندې ولولي متام د حسین ور باندې وکړي خو دا تاسې نورې ټوکیا کوای شو که نور گپ شپه لګوای شو چې هغه اسلامي حدودو کې وي هغه کې چا اهانت نه رسي چا توهینو کې نه رسي دا خپله ته بېعنوانې یو مسلمان یو شیعه ته یو اکثر دا ته کوم تناظر سره کسې کوم انګل سره د کسې تا ته دا خبرې ښي څوک څه داسې کار کوي او دغه کار یا دا فعل کوي دې سره مذهب تشیع وهن دی وهن یعنی دا څه سستی دی کمزوري دی توهین دی اهانت دی ایون داسې یو کلیپ ما ولیدل یو کاس ور کړی دی چې کوم کاس ور کړی دی هغه څه کوم دی اسلام حوالې سره بدګمانه کاس دی تشیع حوالې سره نه خود اسلام حوالې سره خود رسول الله حوالې سره خود اهل بیت علیهم السلام حوالې سره هغه بدګمان انسان دی هغه فیمینیزم شکار انسان دی هغه هم دا کلیپ دې دپاره ور کړی دی چې گویا مذهب مسخري خو موسیه ویلې خو خودي مذهبي کسانو کلیپ مو ته وسیله او ذریعه جوړ شول وکړه دا دوی مذهب دی دا دوی دین دی کسه دا شي نه ډېر باده خبره دی اهانت دی توهیني دی په کار دا دی چې داسې شی کې چې څوک شي ته وایي داسې کسان چې هغه بیماران ګڼلی شي هغه ته دین خلاف مذهب کمزوری باعث جوړېدلی شی کې ما استعمالوه سوال درته کوو چې څوک داسې کوئ چېرته وایي کوم ځای کې وایي نور گپ شپ تاسو دپاره شته دی اسلام څه دی مانه نه دی کړی خپل منځ کې گپ شپ لګول خپل منځ کې څه دی ټوکې ټکارې کول اسلامي حدودو کې نه پیغمبر هم یې چې انی لا امزح زه گپ شپ لګوم خو حدودو کې نه اما اوس دا خو گپ شپ نه شولو دا مذهب باندې دوغ لګولې ذریعه جوړېږي تاسو یو څه کمنټسو کې چا درته څه لیکلي دي دې حوالې سره زه نه یم څنګه چا لیکلي دي هغه ته خپله خبرې پوهېږي بهرحال دا دوې جملې کفي دي څه عقل دپاره اشاره کفي دی نو دغه بنیاد باندې سوال دی ضروري درته کوو چې داسې کلیپونه چې هغه مذهب او تشیع دپاره بدنامۍ سبب جوړېږي احتراز وکړئ ځانونه وساتئ بلا مانه کوئ و داسې شی شیره مه کوئ فورا څه دی هغه ته انباکس کې ورشئ تاسې ویلې داسې کوئ اخر څومره هغه دی یو ځای کې مثلا ذکران په نامې جمع کې بیا هلته کسان ګډولو کې کوي څه وکړي کوي لسونه چاو کې څه کوه دو چه شوه خیر دا خو دین اهانت دی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین